السلام علیکم و رحمت الله. د پای نتورک په اړه ځینې ملګرو پوښتنې درلودلې. اول راځو دې ته چې ځینې ملګري وایي چې ما تقریبا 50 شپېته پای استخراج کړي دي، نو زه نسم کولای چې کی وای سی وکم، زه ولې نسم کولای چې کی وای سی وکم. نو د دې پوښتنې اول سر کې جواب دا ده چې که چیرته تا له اوله تر شپږم سټیپه پورې دا سټیپونه د چک لیست ټول تکمیل کړی وي او وروسته لغه بیا هم تا ته کی وای سی نه درکوي، یعنی په پینډینګ حالت کې وي، بدون له انتظاره ته بله لار نه لري، باید انتظار ورته وکړي تر هغو پورې چې تا ته کی وای سی درکوي. خو دلته ځینې ملګري داسې دي چې له اوله تر شپږم سټیپه دا سټیپونه یې نه دي تکمیل کړي. دی وایي چې ما 110 او 110 پایونه استخراج کړي دي او ما ته هغه کی وای سی نه راکوي. نو کی وای سی تا ته ځکه اندر کوي چې ته به اول سټیپ تکمیلوې، بیا به وروسته له هغه نه راځي دوام سټیپ ته، دریم ته، څلورم ته، په همدې ډول باندې به تر شپږم سټیپه پورې ټول سټیپونه ته تکمیلوې، بیا به اوم تا ته د کی وای سی اجازه درکوي، ته به کی وای سی کوي. اتم سټیپ چې ده دا مهمه ده او نهم. اتم سټیپ په دې ډول ده چې تر هغو پورې ستا کی وای سی اکسپټ یا ریجکټ نسی ته هیڅ هم نسی کولای. که چیرې بل پای اکاونټ جوړ کړي اول ته په خپله تذکیره باندې کی وای سی وکړي، هغه به هم پینډینګ کې وي، حتی امکان دی ولري چې دواړه اکاونټونه د تا خراب سي او د تل لپاره ماسې په پینډینګ کې پاتې سي د کی وای سی. نو اوس خبره دا ده، تر هغو به تاسې انتظار ورته کوئ چې یا اکسپټ نسی یا قبول نسی یا رد نسی. که رد څه خو علت به یې ګوري چې څه علت لري. که چیرې تا ته درته ویلې د اکثره ملګرو داسې دي چې خپله په پای چې جوړوه هغه وخت کې نوم او اوس د تذکیري نوم سره تغییر ده، د هغې په اړه تاسې پاس په دې راسته لاس کې په کونج کې تاسې ویډیو وینئ، کلیک پرې وکیه او هغه ویډیو وګورئ. او د ځینو ملګرو داسې ده چې خپله په کی وای سی کې په الکترونیکي تذکیره کې یو رقم نوم ده او ده چې مخکې له دې چې له تا نه د تذکیري سکن واخلي تا ته وایي چې نوم دی او تخلص دی مکمل راتولیکه، هغه نوم او د تذکیري نوم یې سره تغییر وي، نو هغه هم بیرته ریجکټ کیږي، ته به بیا له سره کی وای سی ورته کوي. او که چیرې د اکاونټ نوم دې تغییر وي، هغه بیا اپیل ورته کیږي، ایمیل ورته کیږي، بیا هغوی خپله اصلاح کوي. راځو نهم سټیپ ته. د ځینو ملګرو اته سټیپه ټول تکمیل سي راغلي وي نهم سټیپ ته. نهم سټیپ چې تر څو تکمیل نسي امکان نه لري چې د تا پای د تا والټ ته انتقال سي. اکثره ملګري وایي چې د ما پایونه ولې د ما والټ ته نه انتقالیږي، نو تر هغو چې نه هستی په د تا تکمیل نسی نه هستی په هم د تا څو ورځې وخت نیسي، تقریبا 14 ورځې وخت نیسي. په 14 ورځو کې به د تا هغه چې کله د تا نه هم سټیپ تکمیل سه، میګریټ ټو ماینټ، میګریټ یعنی مهاجرت یا انتقال ته وایي، ټو مینټ همغه د تا والټ ته به د تا پایونه انتقالیږي. په نهم سټیپ کې که چیرې نه هستی په د تا تکمیل نه وي نه انتقالیږي. ځینې خلک په خپله د پای والټ کې اشتباه کوي. اشتباه په دې ډول کې، زه راځم د پای بروزر خلاصومه، زه راځم خپل د پای بروزر خلاصومه، په دې کې زه تاسو ته درښیم چې څنګه اشتباه کوي. ځینې ملګري فکر کوي چې ټیسټ پای د دوی اصلي پایونه دي. کله چې دوی خپل والټ را خلاص کا، په دې نقطه کې په ټیسټ پای ټیسټ نیټ په دې باندې دي د هغه اپشن ولاړي، بیا دا پتن مسیج کوي چې د ما په هغه کې خودل ته اکثره وخت داسې راځي چې 100 دانې ټیسټ پایه دلته ښکاري. دی وایي چې ما 15 پایونه استخراج کړي، نو ماته 100 جمع سوي دي، دا څنګه؟ ورور دا دي تا اصلي پای نه دي، تا اصلي پای به ته راځي. په دې نقطه باندې به کلیک کوي، په دې ځای به کلیک کوي، په دې دې چې کله کلیک وکړه به سي پای مینټ باندې به کلیک کوي، ځکه میګریټ ټو مینټ نو هغه دغه اصلي پای دي. دغه پایونه چې دي ما دلته را انتقال سوي دي، دا د ما اصلي پای دي، هغه نه دي پای ټیسټ نیټ، هغه نه دي. نو اوس راځو بله مهمه خبر دا ده چې د ځینو ملګرو حتی دا ټیسټ پای مینټ یو ځلي وسي، یعنی یو ځلی د ده پای کوینونه د ده والټ ته جمع سي، دی بیا وایي چې دا نور څنګه کیږي.
نور وروره ما چې هر څونه هڅه کړې ده زه په خپله نسم کولی چې را انتقال کړم، مګم دوی خپله بیا دغه هغه پایونه بیا را انتقالوي دی والټ ته، یا شاید هغه وخت چې د پای نیټورک ماینینګ ختمیږي ټول پایونه ورته را انتقالوي څه ډول باندې کوي. اما په موږ یې خپله نسو کولی چې نور پایونه هم را واړوو خپل والټ ته. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ.